ذلت اور غر کی زلزل راغلا کلی کنڈاو کی گرانو محترم اوریدونکو دا مرسیا په خصوصي فرمایش د ناظم انشاء کندو والا او مسعد خان بیړوال او صوبیدار جلال والا تاسو ته د هوم سټوډیو لخوا وړاندې کیږي چې کلام دی د واحد اسلام بیړوال आवाज دی د جمیل فانی د دې مرسي ریکارډینګ کړی دی هوم سټوډیو پروډکشن منګورا سوات د رابطې نمبر دی 0346 9414 470 ذلت اور غر کی زلزل راغلا کلی کنڈاو کی ادی سراغلا وی پکی ټوش پگشو شهیدانا ملگرو دا خست گلانا یہ وقت ماس پخینو دو بجیوی پہر طرف چغناری وی او نازمین شاہ پکور کی غم شو لوی وڑو باندی ماتم شو ہر طرف خلق را روانو نازمین شاہ پور شلو رانا یہ دا غم پیراغ وس بارانا ملگرو دا خیست گلانا ذلت اور غر کی زلزل راغلا کلی کنڈاو کی ادی سراغلا وی پکی ٹوش پگشو شہیدانا ملگرو دا خیست گلانا او کنڈو کی شور شو فریاد ہر خواد غم چغی آواز یہ خلق وڑے دے باتا پا خلق جوڑ دے یو قیامت کلے کنڈاو پکی شورانا دد اللہ امتحانا یور پسی تلکوی ارمانا ملگرو دا خیست گلانا ذلت اور غر کی زلزل راغلا کلی کنڈاو کی ادی سراغلا وی پکی ٹوش پگشو شہیدانا ملگرو دا خیست گلانا یہ پکٹ کی دا سخکاری دلا دنور پشال زلی دلاوائی وی یوامی مرد و زمارونا وی کوما زکا افسوزنا وی دا کٹ پخوا کی وی ولاڑی وی نازمین شاخ راندی وی جاڑی وسپا غمونو شو گزرانا ملگرو دا خیست گلانا ذلت اور غر کی زلزل راغلا کلی کنڈاو کی ادی سراغلا وی پکی ٹوش پگشو شہیدانا ملگرو دا خیست گلانا وی خلق اختر تا خوشحالی گنو زد دیوالا وی شات ولاڑا جڑا کوما وی زڑگے مچوی نپاتی کی گنو دادر گلانا وی چران تورا لہتا ہوڑننو یہ دا دنیا
بی وفادنو هر یو انسان یتی ارمانی خاور لزنا ید جدائی وقت نراغلنو لک قیدی وی پجیل خانا وقتی روما زلت اور غر کی زلزل راغلا کلی کنڈاو کی ادی سراغلا وی پکی ٹوش پگشو شہیدانا ملگرو دا خیست گلانا نازم انشاء زرگ جڑیگی او جوندی دنیا کی نتیریگی اور گل زمین نچا پیریگی وی پا زور زورا دیر جڑیگی وای شاعر وای د اسلام تا وای ډیر زیات جړېږم ستا کلام تا دک می دې زړه ډیر د خفګانا ملګرو دا خیست ګلانا ذلت اور غر کی زلزل راغلا کلی کنډاو کې ادي سراغلا وای پکې ټول شپږ شو شهیدانا ملګرو دا خسته ګلان